السلام علیکم ویورز اینڈ ویلکم بیک ټو مای یوټیوب چینل. نن به موږ خبره کوو چې موږ به د خپل سیستم نه ډیټا داسې څنګه ډیلیټ کوو چې هغه په یو حال هم ریکور نشي. پریویس لیکچر کې موږ ویلو چې موږ به ډیټا څنګه ریکور کوو او هغه په یو سافټویر ذریعه سره موږ کړی وو. نو دې لیکچر کې به موږ داسې ډیټا ریکور کوو چې هغه سافټویر ذریعه سره کم سره چې موږ ریکوري کړی وه نو هغه سره هم دا ریکور نشي. داسې به د خپل سیستم نه څنګه ډیټا ډیلیټ کوو. نو راځئ سکرین په طرف. سافټویر ما الریډي ایکسټریکټ کړی دی او تاسو ته ما ایکسټریکشن چې کوم پروسس دی هغه ښوولی و. چونکې ما الریډي ایکسټریکټ کړی دی نو زه به دا اوس انسټالوم. نو سمپل دلته ډبل کلیک کا او د دې چې کوم سیټ اپ دی باندې رائټ کلیک رن ایز ایډمن باندې به کلیک کوم، یس باندې به کلیک کوم او دینه بعد ما سره ځي نیکسټ اینڈ آی ایکسپټ د اګریمنټ دی ته به چیک ورکو. دینه بعد نیکسټ and create distract icon که تاسو غواړئ چې distract باندې icon جوړ شي نو دې ته چک ورکړئ، که نه غواړئ نو انچیک کړئ. نو نیکسټ نو موږ سره دا انسټالیږي. انسټالیشن به لږ ټایم والي and here is done. سافټویر موږ سره ډاونلوډ شو. اوس به دا موږ اوپن کوو. هغې نه بعد به د دې موږ سره ایډوانټیجز وایو او هغې کې بیا چې کوم موږ څه کار دپاره موږ دا یوز کوو نو هغه به موږ وایو. نو فرسټ به سمپل دی باندې ډبل کلیک کړو، دا موږ اوپن کوو، یس به کوو. نو دا چې اوپن شي موږ سره داسې انټرفیس شو کېږي. نو د ټولو نه اول موږ د دې وایو ایډوانټیجز چې د دې څه فایدې دي. اول نمبر باندې دا ده چې د دې په ذریعه سره چې موږ یو شیز ډیلیټ کو یا خپل سیستم نه ختم کو نو هغه به په یو حال هم نه ریکور کېږي. ایون په سافټویر سره کوم سافټویر چې موږ ریکوري کوو هغې په ذریعه سره به هم دا نه ریکور کېږي. دویم نمبر باندې د دې چې کوم بینیفټ دی هغه دا دی چې دې سره موږ ټمپرري فایلز هغه فایلز چې کوم زموږ سیستم اسې نیولي هینګ کوي بیزي کوي نو هغه فایلز موږ دې په ذریعه سره چې کوم دی ختمو. دریم نمبر موږ موستلی وینډوز وکړو هغه موږ سره ایکسپایر شي یا موږ سره وینډوز رجسټري خو سافټویرز چې کوم هغه موږ سره پکې او هغه ایکسپایر شي نو هغه په یو حال هم د سیستم نه ختمیږي تر دې پورې چې ته به وینډو فرش کې هله به دا چې کوم سافټویر تا سره ایکسپایر شوي هغه به هله دا سیستم نه ختمیږي. نو هغه سافټویر هم موږ دلته د دې په ذریعه سره ختمولی شو. او بل چې کوم د دې مین کار دی هغه دا دی چې مونږ براوزینګ هیسټري چونکې هغه هم ریکور کېږي نو د دې په ذریعه سره مونږ د ټول براوزر مثال کې طور فایرفاکس دی، مونږ سره مایکروسافټ ایج دی یا مونږ سره کروم دی، د دې چې کومه براوزینګ هیسټري هغه مونږ دی په دې سافټویر په ذریعه سره ختمولی شو. نو دا به مونږ اوس څنګه کوو، څه پروسس دی دا به مونږ یو ون بای ون کوو. راځئ ون بای ون دا پروسس کوو چې څنګه به دا کېږي. اوس به دې کې مونږ ووایو چې مونږ به خپل سیسټم نه فولډر شو یا ډرایو نه چې کوم دی مونږ به دا څنګه هغې نه فایلز ډیلیټ کوو چې هغه بیا ریکور نه شي، یا به مونږ چې کوم مونږ وویل چې براوزینګ هیسټري ده هغه به مونږ څنګه کلیر کوو، یا د سیسټم نه ټمپرري فایلز دي هغه به څنګه ډیلیټ کوو، یا خپل سیستم مونږ سره چې کوم سیټینګ دی چې هغه اپټیمایز کړي دا چونکې اپټیمایزیشن کوي هغه به څنګه کوو. نو دا به یو سټیپ کوو. اول نمبر باندې دی مونږ سره فایل شریډر کې مونږ فولډر شو، فایل شو یا ډاکومنټس هر څه چې هغه مونږ ډیلیټ کوو نو مونږ به داسې انټرفیس بس شو کېږي. دې کې به مونږ اوس غواړو چې دا ډي ای ټي کوم فولډر دی دا زه ډیلیټ کړم او داسې ډیلیټ کړم چې دا په یو سم ریکور نه شي. نو زه به دلته سمپل دی باندې نیکسټ باندې کلیک کوم. فایل شریډر کې ما فایل شریډر شو یا نیکسټ شو، دلته به زه کلیک کوم ایډ فولډر ایډ فایل دی، که زه فایل ایډ کوم نو فایل به ایډ کوم، ایډ فولډر دی یا ایډ ډرایو دی دا چې زه څه شی ایډ کوم دا هغه نه به دا ډیټا ډیلیټ کوي. نو زه ایډ فولډر ایډ کوم. نو دلته زه راځم ما سره په ډیسکټاپ باندې دی، ډیسکټاپ اوپن کوم، دلته ما سره ډي ای ټي ده او اوکې مې کوم، ما سره ډي ای ټي فولډر چې کوم دی را سلیکټ شو، یوزر منصور احمد ډیسکټاپ باندې ډي ای ټي چې کوم ده هغه باندې نیکسټ شو. دلته وی if you wish to continue please type yes and the input box below. وی دلته تک غواړه چې زه دا ډیلیټ کړم نو په دې input box چې کوم دی دې کې د yes ولیکه او لاندې اوکې باندې کلیک کړه. زه دلته لیکم yes اوکې باندې زه پریس کوم. all selected items have been removed one file ماجیو فایلز نو سمپل فینیش باندې به کلیک کوم. دویم نمبر باندې مونږ ویلو چې ټمپرري فایلز چې کوم مونږ سره سیستم کې هغه مونږ ختمول شو د ذریعہ سره. نو وینډوز ټمپرري فایلز باندې به کلیک کوم زه.
نیکسټ باندې به کلیک کوم سرچینګ دا ټول هغه فایلز دي چې ما سره ټمپرری فایلز دي زما سیستم کې اسې ځینې ولې نو سلیکټ ما سره سلیکټ آل دي تاسو یو سلیکټ کول شي دا چې څنګه سلیکټ کول غواړئ یو سلیکټ کول شي هغه نه بعد نیکسټ باندې کلیک کړئ Are you sure that you want to remove all the selected files and recover دومره سپیس وي ته غواړئ چې دومره سپیس ریکور شي او دا ټول فایلز ډیلیټ شي زه ورته وایم یس ډیلیټ کړه چونکې دا ما سره ټمپرری فایلز دي ضرورت یې نشته نو ما ریموو کړل په تھرډ نمبر باندې دی رجسټر کلینر څه کوي رجسټر کلینر سرچز فار انکریکټ or correct registry entries دا هغه فایلز سرچ کوي چې هغه موږ سره ایکسپایر شوي نو څنګه چې موږ د ایڈوانټیجز کې ویل چې دی باندې مونږ هغه سافټویر چې کوم مونږ سره ایکسپایر شوی هغه مونږ اسی نشو ان انسټال کولی وداوت سافټویر ذریعہ سره یا وینډوز رینیول سره نو هغه چې کوم فایل سي هغه رجسټر کلینر سره مونږ دا کو نیکسټ پکو دلته ما سره دي تاسو فایلز دي چې هغه ایکسپایر شوی دي او دې ما ته پتم نو نو دا دلته سکی سلیکټ کا او دا تنه ختم کا نو زه دلته سمپل سلیکټ دی چونکې ما د نشته ضرورت نو نیکسټ باندې کلیک او ټول سلیکټ ټو دا ټول gonna finish please wait for a moment ولک صبر وکړئ چې دا so that the program perform registry scan یې وکړو about to complete فینیش باندې مې کلیک کو هغه نه بعد موږ سره راځي وینډوز ټمپرری فایل موږ ډیلیټ کو رجسټری کلینر شو رجسټری اپټیمایزر شو رجسټری اپټیمایزر کې دا چې دا موږ سره پی سي چې کوم سیټینګ دی دا په خپل کوي سیټینګ او ایکسترا فایلز هم دی اپټیمایزر سره نو دینه بعد بس تاسو سیستم چې کېږي نو دینه مخکې زه غواړم چې زه یو بل سټیپ وکم هغه نه بعد زموږ سیستم ریسټارټ بشي او چې کوم دی زموږ ټاپک به کمپلیټ شي نو دلته د انټرنیټ ټمپرری فایلز دلته غواړم چې ما په کروم باندې کوم سرچ هیستوري کړې ده ټمپرری انټرنیټ فایل نیکسټ دلته سرچ کوي دا ما سرچ هیستوري دا چې کوم دغه باندې کړې هغه زه ورته دا هم ټول کلیر بل چې کوم دی موزیلا فایرفاکس ټمپرری فایلز چې کوم دی دا چونکې زه نه یوز کوم نو دلته به ما نو ټمپرری فایل فاوند فینیش کا بل دی مایکروسافټ ایج دا هم زما دومره یوز کې نه دی نو مایټ بي دلته هم سرچ هیستوري نه دلته ما سره لږ د اول کې چې ما کوم وینډوز انسټال کړو نو ما لږ ډېر کار پې کړو نو نیکسټ دا هم ټمپرری سرچ هیستوري ده نو دا هم کلین کو هغې نه بعد موږ یو پرېښو رجسټري اپټیمایزر نو دې ته زه وایم چې زما د پی سي چې کوم سیټینګ دی دا دلته به راشي دلته وي موږ سره په دې رایټ سایډ کې Department of Windows registered so that all programs you run on Windows itself access registry faster دا مطلب دی چې موږ څومره دغه کې رجسټري کې پروګرام دی هغه چې موږ وینډوز سره رن کوو چې هغه کم دی فاسټر رجسټري کې نو دې باندې چې زه څنګه کلیک کوم نو زموږ سیستم به ریسټارټ شي